طالبانو د کرزي لومړنی او سخت ګزار دا چې څه یې کړي همدې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د افغانستان پخواني ولسمشر حامد کرزي د موجود حالت په هکله اندېښمنونکې څرګندونې کړي دي په داسې حال کې چې نوی حکومت ویاړي چې دوی په افغانستان کې د امریکا د وتلو وروسته ښه چاپېریال رامنځته کړی دی، خو حامد کرزي نن د توقع خلاف څرګندونې کړي دي. ښاغلي کرزي ویلي دي چې که څه هم په افغانستان کې جګړه پای ته رسېدلې ده، خو بیا هم افغانان هغه سولې ته نه دي رسېدلي چې غوښتل یې. کرزي دې خبرې ته سپیناوی نه دی کړی چې آیا د ده مطلب د چاودنو څخه دی یا د اقتصادي مشکلاتو څخه. ځینې شنونکي بیا وایي په افغانستان کې اوس په بشپړ ډول سوله حاکمه ده او د جګړې لپاره هر ډول تبلیغات د داعش د تقویې لپاره ترسره کیږي. قدرمنو لیدونکو، تاسې د دې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ نظریات مو راسره په کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ.